زمونږ په زړونو داسې خور دی چې توبه وباسه زمونږ په زړونو داسې خور دی چې توبه وباسه او ستا د ښایست خو دومره زور دی چې توبه وباسه او ته څه خبرې دا خو مونږ چاته حال نه وایو بېوسي دومره لوی پیغور دی چې توبه وباسه ډېره مننه او ته څه خبرې دا خو مونږ چاته حال نه وایو بېوسي دومره لوی پیغور دی چې توبه وباسه او سواد ته به درشمه خو غر ته درختلی نشم ستاسو خو داسې ځای کې کور دی چې توبه وباسه مننه سواد ته به درشمه خو غر ته درختلی نشم او ستاسو خو داسې ځای کې کور دی چې توبه وباسه او زه چې د دې زړونو د خلکو د نفرت ته ګورم زړه مې د ژوند نه داسې تور دی چې توبه وباسه او ویلې ما به په صياد شاهي بې وخته مړه کې زما خو داسې شکیر اور دی چې توبه وباسه ډېره مننه دا یو نظم دی زوړ نظم دی نوی سنو چې عنوان دی ګیله بیګا خوب کې مې لیدل چې احمد شاه ابدالي راشي بیګا خوب کې مې لیدل چې احمد شاه ابدالي راشي دریا خانم ورسره وي ایمل خانم ورسره وي د پښتون په غم ککړ وي باچا خانم ورسره وي مننه بیګا خوب کې مې لیدل چې احمد شاه ابدالي راشي دریا خانم ورسره وي ایمل خانم ورسره وي د پښتون په غم ککړ وي باچا خانم ورسره وي راته وایي رانږدې شه څو ګیلې مې دې راوړي راته وایي رانږدې شه څو ګیلې مې دې راوړي څو خبرې مې په زړه دي ما وې وایه بابا څه دي راته وایي ته پښتون یې ما وې آو بابا پښتون یم بابا وي خدای دې خوار که ته په تشه خوله پښتون یې ته زما په لارو نه ځې ته د نورو په لار لاړې په پردی ژبه نازېږي په پردی ژبه مین یې د پردی ژبې مجنونې په پردی ژبه نازېږي په پردی ژبه مین یې د پردی ژبې مجنونې پردی ژبه سم په ویاړ وې خو پښتو ویلی نشي خو پښتو لیکلی نشي په پښتو باندې شرمېږي تا چې ووینم خفه شم چې به نور څومره غر کېږي دود دستور نه ناخبره د کلتور نه ناخبره خپل تاریخ درنه هېر شوی روایاتو نه منکره دود دستور نه خبره د کلتور نه خبره خپل تاریخ د نه هېر شوی روایاتو نه منکره صدر صاحب ستا د ښکلې نرۍ ژبه په پردي صفت شوستړې ستا د ښکلې نرۍ ژبه په پردي صفت شوستړې خو ته څومره یې کمزر په ګجو خان ستایلی نشي عجب خان ستایلی نشي زندګي تا له غوښتي ازادي تا له غوښتي د بل سر یې دی وران کړی د بل خوله یې ماته کړې خو ستا حق یې ترې اخیستې مایوسي پرې غوره شوي پیروخان درنه خفه دی میرویس خان درنه خفه دی ستا په حال باندې جړېږي خوشحال خان درنه خفه دی بابا دا خبرې وکړې او خفه غوندې روان شو په تلو تلو کې وي د پښتون که داسې حال وي لکه نن سبا چې څنګه دی بابا دا خبرې وکړې او خفه غوندې روان شو په تلو تلو کې وي د پښتون که داسې حال وي لکه نن سبا چې څنګه دی که رحمان یې پخلا نه کړو کاظم خان یې پخلا نه کړو اشرف خان که ګیلمن وي کالو خان که ګیلمن وي که شیرشاه سوري خفه وي که تاریخ یې ژوندی نه کړو که تهذیب یې ژوندی نه کړو که کلتور یې ژوندی نه کړو که پښتو یې سیاله نه کړه نو قسم درته کوم چې پښتون به داسې ورک شي چې خپل ځان به پیدا نه کړي چې خپل ځان به پیدا نه کړي سرو غرغنډو ته د هجران پریوتل کم لیونی چې د نظره د جانان پریوتل سرو غرغنډو ته د هجران پریوتل کم لیونی چې د نظره د جانان پریوتل او شاهي ګل صاحب شعر پکې دی چې دومره مې وژړل پتا پسې مرۍ مې خوږ شوه دومره مې وژړل پتا پسې مرۍ مې خوږ شوه والله چې لاړې تېرول هم راته ګران پریوتل